نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه د زړو د خلاص می حاضر تا سلام دې نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه نن ختم د قران دې د ټولو مبارک شه ولستر بوتا قتل سو ټوکی ندی قلم شند بسر نسم حیران گما دیار مخبان دیوین کل سوٹو کی ندیم یش پچن مشیاد ندیار راشیم دانس مان ستورش میر سوٹو کی ندیم زوے سے قرنی حالت نظر کا زما خلو عزت مندو مشرانو کشرانو عالمانو صاحبانو استاسو درنا قسم دې کمال دې شکریہ غل فاطم رضی جی استاسو په کوم طریقې شکر ادا کوم او دومره خوشاله يم چې دې مې فرصت ګورو الله یقین کج ته خوشاله نه مل په خله خبر نه دې دې چې شکر ادا کوم خودونا بوویا ما چې را پکم گرمی کی تاسو په دې صف وخت کې مونږ راغلی اللہ دے پخپل دربار کے باغا سخت وقت کی قبول کی اللہ دے ساتھ دور دے زمون دور دے مسئلے اللہ دے روز دے ہم کتاب دے برکت حل کی زب آخر کی دے خپل مشرانو مولانا ناصر خان سے گو اور مولانا دا عبدالکریم سے گو اور دا عصف کاری سے گو اور دا تائر کاری سے گو اور دا دول بردنو دا خافی دا شاپی سے گو اور دا نور مرگرو والسلام بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب محمد جواد بن حابر حسین خلیل الرحمن بن محمد ریاض عمر فاروق بن غنی الرحمن محمد طلحہ بن زر محمد حذیفہ الرحمن بن عزیز الرحمن محمد زکریہ بن عالم زیب خان عبدالحسیب بچہ بن سید گمل بچہ محمد ریحان گل بن رویت گل حمزہ طاہر بن طاہر شاہ حمزہ شمس الدین عامر خان بن بشیر احمد زہیب احمد بن بشیر احمد ایان حسن بن گل حسن عبدالرحمن بن اسد علی سدید بن سید محمد عزیر علی بن شیر علی
ارسلان بن محمد شفیع، محمد عمر بن محمد شفیع، کمیل بن محمد عمران، یزدان بن محمد طارق، سدید بن شاہد احمد، مصطفیٰ محمد ظاہر مخواڑی مخبوخ کے ونزل سو ڈوگی نری دے سرار بشیر بپو خلق پوہی کی دن دن پری پوہی دل سو ڈوگی نری دے سرار ندی معشومان د ختمن په سلسله کې مونږ او تاسو را جمع یو. اوړي خسته خسته خبرې الحمدلله تاسو واوري دي. مخکې بیانات شو مونږ او تاسو چې په دې ځای کې حاضر یو، زمونږ د حاضرۍ سو اغراض او مقاصد دي. یو دا چې مونږ او تاسو سره دې مدرسې کارګزاري مخې ته راشي چې ماشاءالله دوی څومره لوی اخباري کوي او څومره لوی محنت کوي. اللہ دی دی مرگلو بچوان کی پا عمر کی برکت دو آجی دا زمان محسنان دی دی سر بڑی رمین سر دا دی دی ضروریات و فکر بکر دا دی حوصلہ بزری بکر دا دی دی کار کی زمان دا بچو دا تعلیم او دا تعلم سے سندی پا خبر زمان بستی دا او خبر ضروریات روڑان دی رستو کلی دی او دی پا معمولی معیشت بانی دی گزارا که یو وقت دی زمان دا بچو تعلیم و تربیت دی خبر زمان وقف کرد که داخل نوی نن با مونگ هم پا نیت مانی خپلو بچو تا دا بحر ملکونو نا پڑایا نکولی لکه سنگوی که دا پاکستان نا قاریان صاحبان کینیڈا یورپ انگلینڈ امریکی کی خلکو تا پا نیت مانی پڑایا نکی نیم نیم گینٹا دری پا وگینٹا پڑایی کی یو کافی پی سنور کی او دا دوم را فاصلی نزکا بچو تا پڑایا نکی چی انتا سو خولو والی نی مونگ سارا ٹوٹل تعداد آغا بتیس معصومانو ختمون کری دی ناظرے درج حفظ کے دا مدرسہ ابی ابن کعب 14 معصومانو دا خداوند قدوس کلام مقدس ختم فرمائے لیتی تاسو ٹولو گئے الحمدللہ درج تجوید القرآن کے دا مدرسہ ابی ابن کعب 15 معصومانو پا تجوید سر الحمدللہ کورس تکمیل تاو رسو پا دیکھے پا یو کال کے دزړو د اخلاص می حاضرو تا سلام دینن ختم د قران دے د ټولو مبارک شاه نن ختم د قران دے د ټولو مبارک شاه دزړو د اخلاص می حاضرو تا سلام دینن ختم د قران دے د ټولو مبارک شاه نن ختم د قران دے د ټولو مبارک شاه قرآن زمون رہنما دے چرالی گلے پاک سبحان دے قرآن زمون رہنما دے چرالی گلے پاک سبحان دے یا نازل شاب پا نبی دا پاک سبحان دے نن ختم دا قرآن دے دا طول مبارک شاہ نن ختم دا قرآن دے دا طول مبارک شاہ